أنتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف واحد، اللهم صل على حبيبك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وسلم وسلم وسلم. زما عزت مند و مشرانو او گران رونو دوستان، ددوار جهان و دا سردار دا سیرت مطهرہ پا سلسلہ کے ماں تاسو تا بیان شروع کرے، دا آخری واقعات تی دا غید مبارک جن دا مکی مکرمی فتحا، دا مکی مکرمی دا خار فتح تا خدای فتحا وی، او مستقل صورت پک نازل دے اذا جاء نصر الله والفتح، چه دا خدای امداد راشی او مکہ فتح شی. ورائیت الناس ادخلون فی دین اللہ افواجا، او وین خلق چه دلے دلے پہ اسلام کی داخلی گی. نو تو دا خدای سنا و صفت و شکر ادا کا، او بخنا و وارد آخرت تیارے شوک، زکر چه مرکز دروان خدای فتح که پخپل بوس خلق رو رو مسلمان. دا مرکز سنگ فتح شوی دے مکہ مکرم. ددوار جہان و سردار چه کافران و مجبور که حجرت کولتا، او خدای دا حجرت حکم رو لے گا، او دا مکی مکرمین مدینی منوری تروان شو. نوی جغل چه خدای دا خار نزوزم دا کافران و دا شرارت دا وجنه، چه کم خار ما تا گران ده، زما دا مر پلار وطن ده، او بیت اللہ شریف دی پکی، نو خدای اگر خار تا می بوزی چه تا تا دیر زیاد گرانی، نو خدای مدینی منوری تراز. و خدای ورسا آقا وحکی وعده اوکرا، او آیات نازل شو، ان الذی فرد علیک القرآن لرادو که الى معاد، آقا ذات چی پتے دا قرآن کریم امرا پشان عزت من کلی کتاب نازل کردی، آقا تا تا وی چی تی وطن تا بدی بیارا ولو، نو خدای وعده اوکر چه دا خار بدر کن. خدا خدای حکمتو نی، نو چه کم معاهده کافران و سرشو آغی که دو چه تاس سر سک مرگیری بستاسی، آمون سر چه سک مرگیری دا بزمون گئی، دا یو بلغ مرگرو بانده بم حمله نکو. نو دا حضور پاک و دا مسلمانان و مرگرو آغی تا بے بنی خوزا آوی، او دا خوریش مرگر و غیت بے بنو بکر وے، نمو آہاں دو شب ہم نامانو بنو خدا بیت اللہ تتلی دی بارو سیدر، آب بنو بکر و خوریش پی حملو کرا دی حالت امن کی. دیکھو یارا نو چی منگ بانے نو پا بیت اللہ کی دن نسمڑ کرن، پا کورنو کی تیو تختیز لگے مرک، ابھی بھی دیکھو عجیب کارو. میں یا اوگی یا اولویہ جرگن آلہ دادوار جہان سب اللہ
وی قربان مو خطاب سر پا معاہدہ کی شریکو او منگے دا سے ملکلو پتا گئے بی گناہ بے سبابا ددوارو جہانو سردار ہو دے گزبے تپو سکو دے دینے خبر ورلے گدم اکی کافران ہو چیا خدا سڑیم لراکے چے قتل نے کڑی تھے یا دنگا خلق راضی کے ادیت والا ورکے یا زمین دا استاس میں اس کے معاہدہ خطا اگی خبر رو لے گا چھ بس زمین دا استاس میں اس کے معاہدہ خطا مجھے گا نو بدل ورکو نو قاتلان ورکو نو دیات ورکو بس پلکار کا ددوار جہان و سردار فوج تیار کر لزارا اور قبائل تیم خبر ہو رہا و صحابہ و تیوی گولی چی زمون دا ال اغیت سوکنوی چی من مکفت کو جنگ جگڑا پا کیونش دا حضور دا فخوا چی بیت اللہ کی آپا مکہ مکرمہ کی جنگونشی خون خرابا پا کیونش نو چی علو نو آئے دیکھ یو سادہ صحابی دا یمنو آپ بال بچے پا مکہ گر یو خطیو لی کدا مکہ مشرانو تا چی در دوار جہان و سردار یا فوج تیار ہے نو پتر لگی چی پتاسو ہم لکی کپا بلچا خوزان لگا مکن دیولی دا غصاری نمو حاتم امنی بلتا خسر اخو او پا یو غلطی اگر یو خزی لے پیسی ورکی وی دا کاغس دا برا سیدری رزی کی مکی مکرم دل تزمو خکل پیغمبر تخده وحی رو لے گنا چه دغشان خزه ده نمی سارا ده او خط ور سارا ده او جاسوسی ده بکی ددوار جهان و سردار یو دری صحابه ور لے گنا حضرت علی حضرت زبیر و حضرت محمد ای فلانکی پاو که روزت خاخ که با یو خزه لان نکاه پاسونو لاس او اغیر سر ده جاسوسی یو خط تیا رو لے چه اغیر تون رسی دایان دارے و مسلمان جاسوسی کل او دا مسلمان حکومت خلاف جاسوسی کل دا خطرناک جرم دے پا شریعت کے او دا غی جاسوس قتل لے سر باتے پریکے نو کچا دا اسلام دا حکومت خلاف کافرانو تا جاسوسی اکڑا نو ددنا بسر پریکی او دا دا سے دا غلی چی دا پیغمبر پسر جاسوسی منڈے منڈے پاس سنو یو دو پنزل لسمیلہ فاصلہ کیا گا پڑاؤ خزیر آلان دیکھا تیز روانا و پوخا او دی پاس سنو ور پسے ورا وی خط را کرو ایما سر ہو خط نشت وی یا بخط را کے یا دی بربندو جامت تلاشی دیکھو نو دا آیان درے چی سوک جاسوسی کئی کئی ما خزا یا خطرناک اسلحہ و بم ورسرائی نو دا شریعت دا حکم دے چھ بالکل داغے بے پردگی مروارا ذکر مسلحت عام مقدم دے دا مخ کے دے دے یو انسان دا بے عزت ہے یو خود اکے بے عزت ہے شی خیر دے خوچ ملک تا تاوانو نا رسی خود مردار شی نو کہ خود جاسوسی کے امی والا داغی جامت علاشی روارا ذکر خود عرض ہے کی کاغذو نگ دے کی خودیش چاگا پیش چھو اس کو منہ پری دی نو کم سے دا بڑے نروخ کلا او دا کم سے پا پیو کی خط پیور توی کسو بلا دیکی خط خیر او خط اعتواش دا خط امراوس او دا دوار جہان و سردار تیرو او صحابی رو غستوی دادی ولی کرد ویس زد یمنم دا بار سڑے او بال بچ میالتو نو ماوی پا کافرانو با احسانو کم چیزا ما دا بال بچے فازت گئی کنی دا سے ختمی لکلی چی نتا تا ضرر دے نخو دے رسول ٹک تا نیتی سیو ہو عمل غلط ہو وی ما خط کی دا لکلیو چیزا دوار جہان و سردار فوج تیار کردے او کزان لدرشم با خود پاک فتحو نصرت پر کی خوزان لغم ہو گئی نیو قسم دمکیم با خوچون کی خکارنو نو حضور پاک میں زب بس معاف غلطی کرنے
عمر سے بھی اجازت تو کچھ سرت پرے کر لوگوں منافق توب کرے ددبار جانو سردار وی ددیو کارنامت تیرا شیوی دا جنگی بدر اکڑے او بدر کچھ سکھ شامل شیوی دی خود پاک داغی ایمان پا بارکی خپل گوئی کئی او ویزا تاس گناہونا مافتی ٹول اگی با گناہ نکی او کوکنا سا غلطی بی پکے نو دا بدر دا تلل دا دا پارا دا جنت یو سرٹیفیکیٹ یو دستار ہے نو دا بدر پا وجہ ماش بیلوی صحابی دی ملتیش بے دا سکندری حاکم تا چی حضور خط لکنو دا دا پا واسطے ورو رکھ دا دوار جہان سردان لزر پہنچ دا رکھ لیا قصہ دا فمکی طور اسید نکتا سفلے پاک بوت لی کے نیو دروازی تا باب الفتح آوائی مرواس رنیز دے باب الفتح او دا دنگ طرف نم لے کادا او خلق ورطا معلام وی بل طرف دے داغی مقابل اغیتا کدا وی اغیتا مصفالا وی نددباو جہان و سردار فوج تقسیم کر ویزا پا با پا کدا طرف ورزم او وقت دا دروازی خونا او خالد ابن ولید توی تا پا بل طرف راش او زبیر تا پا دے طرف را بل چی پا مکم مکرمہ یک دم حملو کو خصوص با وجنه نا آغا سڑه وجنه چی پتاس و غزار که وجنه من چی سنگ ددبار جهان و سردار او ده اعلاناتی کوئی چی سچاد زان پسی دروازه من نکلا سو حرم شریف دلال آغا تا امن ده آغا تا بسوک سنو ام پا آغا طریقه خالد ابن ولی چی پکم طرف راتو سو نوجوانان پی حملو کرا نو یو دو صحابه تی مرک شیدان ناغ جوابی حملو کرد آغی نی یو دو ایش مرک رلو باقیو تختی دو بس دقا جنگو شد او دا دوار جان و سردار پون خسور پا عجزانه شکل بانده ننواتو دو سر دوم رخ کتا کرو جی سر دکی جاوی دا غصر لگی دو او انا فتحنا سورتو نیو او دا خود شکر دا کئی چه خدای آخر روزیم بی چیز پا پتا دشپی دا دریو مرگورو سر پا غلاو پا ناشنا لارو دا دی خار نواتو او اتکال لاندی پورا چه خدای پاک پلوی شان و شوکت دا لزر فوش سر دا خار مال راکی چه کم خار نزاغیوخ او دا خدای وادرش تیش پشتنش مکی فتک او رمضان میاشت اول سما در رمضان او در چرشنبه رس بلال سے توی پا بیت اللہ خی جبان گوا ای رماز پخی او بیت اللہ کی دن نسبوتان دی در طول لو باسی ما تک او باقیم چاپی رب والا دریس و شپم شپیت بوتان دروز و دشمیر پیسا کول بودخانا لخت ور سراو حضور پاچه بداسه که درست بود پر اپره و دگر او دکان و دوست پن یا مداسه شعره بکنه جا الحق و زحق الباطل حق راقه و باطل داره وره چه لخت بداسه که درست بود پر اپره دن بیت الله کی بوتانو دو پکی ده ابراهیم علیه السلام و ده اسماعیل علیه السلام پنومی جور کرو او گوڑی ور سر جوڑ کری گوڑی او پالون او خکل بد باغو جان و سرداروی روی باس روی خکل و ما تیک ویدی ظالمانو تدا پتل خم معلومه دا چاگی دا پالونو کار نده کره او دی دا پالونو کار که یو دو مسلو تخیال کره یو داره چه دا عزتمند انسان تصویر عزتمند نی اما شلی ماته بی دا حتک نوی نوکو چا دا خپل پیر دا چا لیدر خزی بود جور کری و تصویر
نو تصویر اگر چا کہ عزت مندی کنی خپل کار مکای خو تصویر عزت مند نه ویش لوا کدا مولاوی کدا گداوی کدا بادشاہ نو دا عزت مند تصویر عزت مند نی ویش لوا کچا زمون د خپل پیغمبر فرضی تصویر جوړ کړو لکه د ایرانیان جوړی شیاګا یا دا حضرت علی سے بھی جوڑ کرو یا دا حضرت فاطمی بھی یا دا دا براق جوڑی پا دی بسونو کی ملی دلی کنا دا ناورا فرضی علاکہ تا براق لی دلی دا ناورا دا وش لائے کوئی افو تا خود دا براق بیزتی اکڑا ویدا دا براق بیزتی لین دا کاغذ میں وش لاؤ براق بجر تای او در تدوی چی دا صحابی دی بیزتی اکڑا ویدا دا آقا بیزتی ندا دا هما کاغذ دل دلی وڑی نکا پا کاغذی پا سرمنی پا داغی نو آغش لول پا کار دی ضروری دی نو دا عزتمن تصویر آغا عزتمن نی دا ابراهیم علیہ السلام پا بنو بود جوڑو او دا اسماعیل حضور پاکوی دلی وڑی که دیونوی چی دا ابراهیم علیہ السلام تصویر دی دا خودیر عزتمن نی یا دا اسماعیل علیہ السلام تصویر دی دا نو دا قائد اعظم خلق زورنده دا بٹو زورنده دا خلوری زورنده دا دی مولیانو دا لیڈرانو نو دا ټول قابل حتک تشلا اے بے دا دی عزت نی ویمت دا مسئلہ معلوم شا چه خسن اخکل او پالون اخکل دا پا شریعت کے بنده دا جاہلیت خبری دی وهمی دی با بت لنار او بت خواه تا با گوڑیو او من جاوند باورتا ناس تو سرکوز لکه او سم پا دی سرکونو ناس دی دا زنا اور خرا سڑی تاوی شیخ حراش استا او ظلم معلومو علکه زان او ظلم معلوم کچه تولو مر بدا سی سپیره کنه زباز با دی خگی دا زان دا او ظلم نه دی خبر او ستا او ظلم معلومی در او جن مکه دیلت للم سخ جرم دی او عقیده پی کولن لچ دی رشته وی دا دواو جهان و سردار وی دا ایمان نقلاس شو چه سڑه پالگر للار چه زمان پالو گورا یا نجومی للار چه زمان نجومو گورا یا دا اخبار کی رازی ای افتا کیسا رہے گا که دا چوکت لو عقیده پی اولر لن نو دا گوری دا ایمان نخالی کی گی زکر دا غیب علم صرف خدای سارا دی سر کجی تا نسواری تا سپتا لگی پیغمبران دا غیبون ندی خبر چه سوپ ہوئی ور تا خدای اللی ویلی نو دا ملنگ درویش نسواری دا پس خبر نو عقیب بود لگه جو کری اوڈکی نو قرآن شریف کی دا غی ذکر دیوان تستقسمو بالازلام خدای دا منکی دا منکی او پا غش پالو نو خکل دا دا غی رواج وی دا خدای منکری دی حرام دی دا دا مشرکان طریقه دا نو سرائی بات تم مثلا لاور تا سفر لا تجارت لا نو اغلا بوار اغی پیسی بیور کری من جاور لا چه زمان پالو باسا چه زمان دا دورا دا سفر کامیابی کنا نو اغی با گوڑی اوڑا خوا نو یو غش بیتروخ نو چا باندی بیلی کلی افعل دا کارو کا چا باندی لی کلی لا تفعل مکاو چا باندی بیلی کلی و عید دوباراو کا سب بخالیو نو چې اوزل به سرګند شو بس هغې کار پسې بته کلکه عقیده به اوزه نه اورو که ما ورته ووایي که نه اوس هم زاړه قمخله شیخان او دا زړه شیخ ښځې دا په دې پالونو او په دې څیزونو عقیده ډېره لري او دا سخته ګمرهي ده نو د دواو جهانو سامنا وایي دې ظالمانو ته ښه پته لګي چې نه ابراهیم علیه السلام د پالونو کار کړی دی او نه اسماعیل علیه السلام خو دوی د خپل د دا روایت پا خولو دا پارا و دا عمل پا خولو دا پارا دا غیب بوتان جور کرده او ارساره گواری ور نشه دا پا سرکونو چه ناس لی در اوجا یا دا پا دیوانونو لکلی نجومی ماهر نجومی دا در اوجا مکار او که ورده نو دا ایمان خطارا من نجومیانو نورده من پا الگورو نا آنه با پی عقیده ساته در اوجا خلقتی مکار نو ما تیکړه ټول بیت الله شریف وینځه
من زمزم په بو او انزل ابه پخپل هغه ورنه نواس او منځه پکې وک او به روا دا ټول کافران ما جمع شو شکست فرما د دوار جان سردار را ته فور کې کده بیت الله شریف مولی ته هغه اوچت دی واره اله الله است سړي رسي په دروازه ورته ودرې او هغه کافران چې تر وجلو چې بچی خوکړو چا ورته تکلیفونه رسولو چا ورته کنځلې کړې وې چا پلاړې تکلې وې چا ورته پلارو اصلی چولو او صحابه کرا اټول ولاړ دي مخامخ وی څه در سره وکم وی صاحب ته زموږ عزتمن ورورې چې څه راسره کې مونږ لایق شو ځکه داسې جرم نه دی پرېښی چې مونږ تا سره نه لګ وی خز اخلاص لا تسلیم علیکم الیوم اذهبوا فانتم الطلقاء زما طرف ملامتیا نشته بس خلاص یې خلاص ټولې خوش ابه ورته تقریر وکړه وی ګوره یاد لرې زمون په دین کې د تور او د سپین او د عربي او د عجمي او د فلانکي قبیلې د فلانکي قبیلې دا فخر نشته نه به سپین په تور فخر کوي نه به عربي په عجمي فخر کوي نه به د یو قبیلې قوم په بل چې زه داسې دا خو د ټول د آدم علیه السلام اولاد یې او د ټولو پلار یو دی او د ټولو مور یوه ده د خدای په نیز عزت من سړی ادا کردار او د عمل خاوند دی قسم دی چې په سړک په دا وږي چې خرڅی خو خپل لمونځ اودس کوي چې پخی هوټل کوي پالشي خو مسلمان یې او لمونځ اودس کوي د هغې اربابانو نه د هغې لیډرانو نه د هغې نازمانو نه او د هغې ممبرانو نه په زر چنده غوره دی چې لمونځ مې کوي خدای ده چې ممبري څه کوي او خدای ده چې ارباب توب څه کوي او خدای ده چې ملک توب څه کوي بنګلې خو خدای هندوانو نمبر کوي او سکانو نمبر کوي نه د خدای پنیس یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم خدای وای ما ټول د یو نارینه او یو زنانو نه پیدا کړی او دنیا کې مې دا قبایل او تقسیمونه د شناخت دپاره کړي دي چې خپلې رشتې پېژنې د یو بل سره حقوق یې د میراث د بل څه په دیت کې د فخر دپاره نه دی چې یو بل باندې فخر وکړي چې پدرم سلطان بود زما پلار خو باچه او کوي به خپل کار دغه غریب چې ګیا خرڅوي قسم دی د دې لیډرانو نه غوره دی چې کوم په پاکستان کې اوسېږي ځکه دا ټول دروغجن عام منافقان بېلما ده شرابیات د امریکی غلامان او د برطانیې او هغه غریب چې ګیا خرڅوي هغه د خدای نه یېرېږي او د رسول علیه السلام محبت یې په زړه کې هغه خپل لمونځ اودس کوي دا لیډر خوان د دواړو جهانو سردار وایي د قیامت پر ورځ به د جنت او د دوزخ بحث دوزخ به وای دا غټ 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 عاید او دا غټ لیډران او دا غټ بادشاهان او وزیران او ممبران په ما کې پراته دي په بریتو بلا زرا کاږي جنت به وای خدایه ټول غریبانان ماته دې را جمع کړي دي دا دیر ملا باجوړ ملا گیا خرڅوونکي کباب پخوونکي نو ما کې خدایه ټول د دنیا غریبانان را جمع دي او دا ټول دا غټ غټ کبرا دا دې دو خدای پاک په جنت ته وي ته زما دا رحم دی نو تا ته مې هغه خلک را جمع کړي دي چې زه پې رحم کوم غواړم او دغه زما د غضب ځای دی د قهر نو هغې ته مې هغه خلک اچولي چې د غضب لایق وو زه په دې حیران یم چې یو سرکوزي د ایمان او د دین خبره نه کوي د ډوډۍ او د کرسې او د جمهوریت او د ډوډۍ او د کرسې انا آخرت باندې یقین نه او د یو مسلمان په حیثیت چې زمونږ خو یو بل ژوند هم را روان دی او مونږ له یو قانون خدای را لېږلی دی د هغې نو خبره نشته نو دا خلک به سپیري نو د دواړو جهانو سردار وې ګوره یاد لرې د عربي په عجمي عزت فخر نشته د سپین په تور نشته او د فلانکي قوم په فلانکي نشته ټول د یو پلار اولاد یې
او دا یو مور اولاده یو زل یو سری سر از دناس نا دا ملنگانا چال باز دو که بازی دا دیری مده خبر نسه پیسی او سری دانگ ور سر او کچکول غار تا چول زان تی سید بی زل سید نا دا سری نه سوالو که ماس زل چی ور سر اگه مولا پیسی ور دو دا پیسی دا سی غور دو وی دا خود لگی دی ما ایک آقا چی مجھے زی برگر دا قدر پڑنو کوالا دا سی دا دانگی را خلاس که ما تا او ایمان پی جنه زد فلان کی بابا زیم از مکا اڑو لیشن ما این ما وقت بٹو کوئے ما ایمان پی جنه زمانی که پا جمدونی جنت کے گردے بلے اگا جس بدے خبرون پی زمون استاس و طول نکس سوکتے آدم علیہ السلام ما آدم علیہ السلام پا جمدونی پا جنت کے گردے دلیل الحمد ما ہوتے کستانی که زور ہوئے نو تا بسوال کو لیٹی دینا خستانی که بے کارا تیر جو دی نکب ادنام آما انا دا خلق پا دے دو کر ڈانگ دا سے راکھنا سے یو عالم لے یو سڑے لے حضرت تانہی سے ڈانگی راخلاس کے دا زمکا وارو نا اگر پتا زکر دا تو خدا وزتی وارا وزی تنگو ما مانی ولی دا زوی بھائی بیڑا دکتا شاند آخر خلق دا من دا لیڈرانم گوری دا دین کم ندی وحم پرست امریکی داویلی دی برطانی داویلی یہ زناورو زن کی غیرت پیدا که من مسلمان قومیو ولی پا منگ سڑی مخرر ہے دا پاکستان افغانستان چو دشمنی دا سا لاسی فلسطین کی مخرر کے چی مسلمانان وجنی لاسی پا کشمیر کی مخرر کے چی دا اندوانو دا مسلمانان جا پاکستان افغانستان میں سکے او دیوی خسے بلی سے نا بلی سے بچیا زان کلک کا او غیرت زان کی پیدا ہے وینا من مسلمانانو زمان یو جدا تحذیب دے یو جدا قانونم دے یو کتاب هم ده منگ ده انگریز سپروانه رو قسم ده اغیی منگ تا محتاجه ده حکر دوی پیش پخپل ده نخده پاپا دوزخ دوائی تا زمان ده غزب و دلانت زه تا تا می ده غزب و دلانت داخل کواله کرد مدد بار جهان و سردار و یه پام که آئے ولی یو بلمان فخر اونو که فخر آنه پا فرزگاره ده او پا کردار ده او پا عمل لے بیوی یو سلس کسان پا بارا کی بی سخت جرائم کردی دی مسلمانان وجیلی دی او چا با در حضور پاک دا بی بیانو پا گانو کو پا دمتوب کی نمونہ رشتن او سپک بیوی شپک خزی او سور اتسری ویدونی سی دیکی سی تختی دلی دی سنی ویلی شیوی دی چا تو باوخ کلا مسلمان شو بس خماس یو سلی دی پکی دا ابو جحل زی نمی کرما دی ناگه متعلق محضور وی دا دا سخت دا دا مسلمانان و خلاف دیر کار کرده وی نیسی اچه خبر چو دا مکینه من نکر حبش اتنیزانو که جدی طرف تا دا جدی تا مقام حبشه دا نو جدی سمندر دی ناگه بل طرف تا حبشه دا دل تا پلند دار راغلی دا دریاب یو لستول اسمیل پلند دی بے افا حبشه دا خز مسلمان شو خز حضور پاک توی قربان خز خپل خاون راول ما توبه و باس ایمان دوری ایمان قبول دیوی آو بلکن وی سیف سالام آراک نو حضور والا خپل پتکی ورک ویلاش کنی یا دریاب تزان ورزی یا بچر تروکی خز ورپس منده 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 جدیو دا مکی دیر فاصله دا پتن نگی چی سمرا وقت لانده کن آغا دریاب تزان وردو خوز ورطل دیو خواه سبارو که که ایمان دی روڑ مار او درد ایمان دا حضور پاکنا وی آغا چی زمون دا گرفتاره اعلان کرده وی نم آتستا دا پارا آمان دوله او ده نخرا کرده واپس رای وستخار خود حضور پاک دا صحبت او دا ایمان نورو دا اثری چه بنی آدم غیرتی او پرشتیا مسلمان خز خاون دی واپس ناروان
دے کرامت تقاضا اکڑا تبلیغیان بزرگان دے نزدیکت تقاضا ہوئے نزدیکت ہوئے نا دے وقت جزم مسلمان ہیں انت کافر ہیں پل خاون تو کنے بال بچے مو ارال دوار او در بے قربان حضور پاک تو بتا دے لئی دوار کرے دا امن پیغام میں آؤ او حضور وقت استلی مشوئے اے مرحبا در راکب المہاجر بیا ایمان ہے بے دت باو جانو سردار وے صحابہ تا دتا بدا ابو جہل زین وے زکہ دی پدی خپکی کی پلا رے چس وے د چار استدار چ کافر یادی عمر تم یاد وے زکہ جم دی ب پی خپش زدا اکرام زیارت لو رغل مہمس کے خط شام کی اوخار نو خدا چ پ خبر دا غد پلا نم دل کلے زکان خپا کی دو پا جن کی دارا دا سنور یو دی شاعر اغبا دا بی بیان اس پکی کنگلے دا مسلمانانو خز بے یادولے پر دم توکی او مجلسو نو پی گرم اغبا تائف تخ پی اخ کلے بے خود پاک تائف خلق پخپل مسلمانان شوید اور آغلی دی وفت را تو مدینه تا دوی یر از ایمان لورم خسو پی من نگی وینا ددبال جهان سردار چسو که ایمان لوری بیخ ما جرم ما کفر کی چی چاس کردی تلارس را غی و وفت سر اس نبی کریم نپی جن چی داسو تی ستلی مشیو کرد داغه شاعر نوم دی کعب ابن زهیر وی قربان که کعب ابن زهیر راشی او توبه باسی دخپلو کرتو تو نونا او چی سکری پاگی دا ملامتی ایس اظهارو کی او ایمان نوری نو ایمان قبول لی وی او ایمان قبول چی سکری خدای ورطما وی سیب ز کعب ابن زهیر وی اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول ایمان او بیوی سے ماستا پشیرونو کی دیر اسپکا کرے را نو کستا اجازتی نو زستا یو ناپ فیم یو مطح دے وی کستا اجازتی بی خضا ہوا ہے ناغی لان دے ناستو صحابہ ناستو دتوی پا ممبر کینا دلرگی ممبرو او دوارے یو شیرونو قصیدہ جوڑا کھا
بانت سعاد فقلب اليوم مقبول متيم اسرها لم يفت مقبول. یو سلورت یا شیرونه فی البدی دا شیر وی ان الرسول لنور یستضاء به محمد من سیوف الله مسلول. دا خدای پیغمبر دا دخل طرف یو نور دا هدایت چې دنیا تیرا لگلی ده او دا کافرانو دا پارا تیر تورا دا دوار جهان سردار سر سادر سادر وروی غرجوی داستا انعام نو که نات که سب چاله انعام بر که خوچه نات سیو یاسه نا چه دمو پا ترزوی نو دارا غلی ده آقا سادر دا خمتا سادر با او دا سلو روپو قیمت اینو آقا وقتی زان سره اونی وڈی رضیات خوشحال بے ابو بکر سے بادشاہ چو قسطے دوئے نا دا چالانا ورکا عمر سے عثمان سے بالی سے معاویہ سے بادشاہ چو شام کیو او دے مدینہ کیو یولوی جرگے رو لے گلا او دو لزر روپے دا شکرانے پر شکل جا سادر بتانا زائشی دا دادوار جہانو دا سردار سادر دے من به خزانه که محفوظ کوی نه دا چالانه ورک صحابی وفات شد او زامن او واتم داغی پی اختلاف آئی یوی ما سر بای بلوی ما سر بای او شلولی شنا حضرت معاویه سیب خبر شد بی یو جرگر اولی گل او دا خاص او شل روپی دا شکرانه پشکر وی دا سادر را که چه من به خزانه که محفوظ کوی از آمن راغون شو مشوره او خوده چی مون خو پیاس مختلاف ته پریده چی ده مسلمانان و بادشاہ ناغ سادر یقی لورک نو بیه چی با بادشاہ بادشاہ که ده ناول بیه ده حضور پاک ده سادر دل تپنگو که خود بیه ده تاتار فتنه که از آئیشی ویده چی سو چون چپن هجری که حلاکو خان فتنه نو ده صحابی پا ده اقصیده برده چی ورتوی که نه برده عربه که سادر تا وی من دنگ قصیده ده بانت سعاد فا قلب اليوم مقبول متیم اسرها لم یفت مقبول. آیا ده خلق ده پیران ویرانه چی وی قصیده برده اگه ده بوسیری یا بزرگ تیر شوه ده اگه ده امن تذکر جیران بزی سلامی مزج ده دم انجرام مقلت بدمی نو ده شاعر چیو ده ناجورو او ده دوار جهان سردار قصیده ده مدح جوره کنه نار او خدای ته سوال کن چه خدای ده ده مبارک قصیده ده خاطر ماروخ کن زپا ده توسل کن تا فالج والی خدای پاک جور ده نو ده ده قصیده نم ده قصیده بر آ بر آ مانا جوره دل او چه که ما بر ده ده اگه ده صحابی قصیده ده چه حضور پاک والا صادر پینا چاوی بعض خلق پا زناورو دا فروت خرسای پا خرو بانده پا قچورو او دا پی دوم بسات دیره تک تک دا ظلم دا رجی تای رسیدلی نو ظلم خانده آکه دا آگا ساروی پا برداش کی آگا پا عرف که خلق ظلم نگرنی نو خیر دی ساروی خودی منگل پیدا کرده نو پا آگی میوه خرسول سا بدا خبر ندا خود دا ظلم دا رجی خانده یو اصل سولی پی که یو اخت سوالی پی که تانگا پی چلے نو ظلم علیه دی چی دا برداش نزیادی یا دا خوراک وقت که خوراک نورک یا بیزه ایوه دا سارویم زلو لری کرن اور دا سارویم خپا کی گی چی تا پیرا بانده که دا خاریان بازی تیزن شان دا تانگی والی پنجا این کیان نو دوی چی تانگا جوتی که اس پا پکیا چی نو اول اس پل پلاسون اخ پی کی دی ویدا خو معراج شریف تی اخ کلی او چی بیر تانگا جوتی گی نو کلا سی پکی کینو لوک رکھ چپارا سی کینو باندی کی پی نو اگر معراج خبرت بیر نو دا سی کار خننه چی پا ساروی سڑی ظلم کئی او باقی ساروی خودی منگل پیدا کرنی خودی وی والخیل والبغال والحمیر لی ترکبوها وزینا ویخلق ما لا تعلمون دی اللہ صلی اللہ سمہ پارکی وی ماستاس دا پارا سنہ پیدا کردی حرم پیدا کردی خچر میں پیدا کردی چی سورلی پی کوئے استاس دا زینت ذریعہ دی نو خدا امگ دی روا کردی نو ظلم خنا دی اب آخر روا کردی
چاوی دما کال د سرمایوس پورا کیگی نو که آینده تنخواه والا منوس نه زکاة ورکولش نا دا آینده تنخواه دا دی کال پس آغا پا بل کال کی صحابا وا او چه ستا کال اس پورا کیگی اس چه دی جیب کسی نقد بی آلاس که یا پا بینک نا دا غی زکاة دی دا آینده تنخواه گان زکاة خطا وصول کری ندا نا دا غی زکاة دربانه نشتی زکاة مسئلی بلتا آئندہ در کے بیان کم انشان تو یہ زمان کال دا زکاة پورا کی نو کہ دا اسنا لگ لگ زکاة ورکم او ما فرطویلو زکاة محکم ورکولشے او زان سر لکا نا آخری چی سابو کی آغت منفی کا زکا کل سویل یو ضرورت من راشی چابان سہاد سراشی پلولانو کی ورکا آغت دا موائی چی دا زکاة کاغا شرمیگی ورتوایا ما وزان چپیگی پی زکاة پیکیگی بس ورک خوین دیدی مین دیدی وی خور داستا اختر شو داستا شو قدر شو داد جامع شو تو قدر لما روڑی دا خنیت پکی دا زکاة کوا ناغ زکاة پیکیگی دا زکاة بینا فقیر تا ضروری ندا آن وقت که وایا چه شکتی چی یار دی سری باندی کی کنکیگی ورتا دا ویلیش چه رو را دا زکاة تی که تا باندې کیږي ویلا او که نه کیږي نو میله او نور داسې وخت چې تا ته معلوم وي ورته وایمه شرموم مسلمان به شرمېږي او خصوصا خپلو خپلوانو ته خطن دا مو وایه چې دا زکات او زړه کې نیت ساته مثلا بلکې چې څه ورکوې د خدای په نوم نیت پکې د زکات کا جمهوریت چی دا انگریزانو پتر دا زمونه دا خواه والا نکه دیکی پینزه خزی یو طرف تاو سلور عالمان دا دین پوی سلور وکیلان پا قانون پوی اغبل طرف تا نو دا پینزه اوٹ دا سلورو نزیاد دا خود اخرو طریقه دا دا جمهوریت پا اسلام کی نشتا چی دا کم امریکا کی دا خود امریکی ده زمان دا جمهوریت نده چه علماء یا مشران یا خ خلق منتخب شی او غیب اخپل سوک خوخ کی من بیٹی بیداتی سرم موارزه او کنار کشی تیوکی چه دا فارغ تا فنسب دا الى ربی که فرغم چه فارغ شی دا عبادت دا نخدیت زاری شورو که ٹک دا دعا ورتاو که دا فرض و نپسم دعا کی گی دا سنت و نپسم دعا کی گی خوب اخپل حضور مبارک نده کرده دا جمع دعا زکا اگی پا منزه پی دل منز کی طول دعا را خوکتا سپی پیگه خوک چوکده دا فرض و نپسم انکار پی مکاوه که چا دا سنت و نپسو کده هم انکار پی مکاوه واقع دی ضروری نگنی کسوک زی که دعا که ده اختیار ده زمان دو مذہبونو که امام ابو حنیفه و امام شافعی سے مذہب که پا شام که پا پاکستان که دی دعا که نو شام که مالی دلی شوافی ده فرض و نفسم دعا که بیچ سنت و نفسو که نو بیم دعا که ده جمع دعا دو زل آغی که او زمان احناف یو زل که سوک ده فرض و نفس سوک ده سنت و نفس زمان اخپل ده سنت و نفس پخدا چه سری طول مل نفارش نو بی خدای ده زغری شروع که او کی گی دوارا او ضروری مگر ہے اما حکمون لگا ہے پا یو بل دا امت دا جدائی ذریعہ مگر دے او سختی مگر ہے بعضی مولیان سختی کئی پا یو طرف بسوک پا بل طرف سوکی ناروا کی سوکی فرض کی ندوارا دیاتے کئی مورتا ناروا ہوا ہے مورتا فرض ہوا ہے کچھو اکڑا خب رہا کچھو نکڑا خب چاک مسواک مخکی نیو آلی منز کی رایات شی خیر دی منز کی دیو کی مسواک سنت پی پورش که او سری چا سر ظلم کری او داغ ظلم بیان چا تکی او دا پا غیبت کی نرازی او آغا چا تا بیان که وچی آغا ستا دا درسی کولیش لکا تاندار تا حاکم تا او یا اغه سړی ته چې هغه ستا حمایت کوي یو ځي هغه ته وایي دا والی کوي او نور چاته به هم نه
داش بقما فارك يا آيات لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم دبل چا بدي بيانو البكار ندي مگر که مظلوم دخپل ظلم پا سلسلہ کے بیانو کی چه فلان کی ما سر ظلم خزیو غالا زیب عزت اکرم نو دا دو اینا روانا یا یو سڑی لور خور غواری دا چانا او تا سر دا جنے پلار مشورو کی چرا دا سڑی ران لور خور غواری چه سوکم تا دا آقا عیب بیانو لش تا وی دا سڑی دا سڑی پودری دی جوارگر دی غل لی نو دا پا غیبت کنے دا یا دا گوی پا صورت کی چه جرح کی دا جرح روان دا مدینه حرم مشتا ای که خکار بنده دو طرف اونو تا دو غرو ندی تو مدینه تلاره سویل طرف تا غلط جبل عیر وی او قطب طرف تا غرد جبل احد دا احد شا تا ورو که غرد اغیط جبل سوا وی نو دا دوارو جهان و سردار وی دا سور و دا عیر پمینس که دا علاقه حرم ده او دو کانی زک از بکی دی یو مشرق تا بل مغرب تا یو تا حره بیازه وی بل تا حره واقب وی حره کانی زک از مکی تا وی نو دا دوارو جهان علی که غنم دا دوارو حرو پمینس که یا دا دوارو غرونو پمینس که دا علاقه تقریبا نه میل مربع علاقه دا علی که لوت فکر دی تک چامی دا پلاستک پا صفونو کی لاند طرف تا دا 20 تصویر ده ما خو نده کتلی خو که تصویر دا خپو دا لاند دی آو سجدی پا زینی منستا کی گی خو دا دی سیزون استعمال خو نده چی تصویر پا کی یو مات تیوالی روڑه علی که دا ملی خرام سجده تلاوت پا والارم کودشی پا ناستا پا ناستا تلاوت که فورانو که پا ناستا خیر ده که پا لارا سڑی روانی مسواک وی خیر ده در بارو جهان و سردار تا مختلف تکلیفون رسیدلی ده اغیق پل ارادی کرده دی خوب باز ارادو که کامیاب شیوی نده نو که حلال کرده نده نو دا اغیق دا ارادا و خدای قرآن شریف که وی نه همه فارکه ویز یم کرو بکن لذین کفرو لیوس بیتو که و یختلو که و یخرجو و یم کرون و یم کرو الله و الله خیر الماکرین دی کافران استا ارادا کرده و چه تا مرکی یا دی اتری یا دی جلاوطن کی او خدای پاک دا غی تدبیرون ختم کرد دا مولیان مر سرکل چی جمهوریت منی دا دا دی پر ایبان منی کنی دا موجود مجد جمهوریت دا اسلام نخلا دا مولیان دا کوشی چی پس طریقه دا خدای دین ناشی او پا دی طریقه نرازی اٹھوڑ غلط طریقه خدای دی یو فوجی مسلمان ناوری دا لیڈران نیادو یو مسلمان فوجی دا زناور موجوده چی ده دا سیکولر ده دی دا مذب پابند نده اونه دا مذب سو خیال ساده اونه دا مرگیری ور سر زناور نوچه یو مسلمان فوجی و سم انقلاب راوری ابن کی دا موجوده لیڈران او سیاست دانا او دا خدای دین جاری کی بس زمون دا خوخه زمون خدا خدای دین خوخته لیدران هم ندیخ وقت امور دا خوار مخوی دا خدای قانون دیر آوری پا سعودی عربو که جمهوریت افغانستان که جمهوریت جمهوریت که دین نرازی زکر دا لیدران زمونگا چی تاسو تا زمان خمالم دی دا برطانیی دا امریکی غلامان او دا غی پا کالجنو که سبق ویلی دی پا خپلمی دا یو لیدر خز بیان او ریدو پا اسملے کی د اسلام د حدونو ته وحشی نظام وای وی خی او پنځه منټه سړی او ښځه یوځای شو او تقاضه یې پوره کړه نو تاسو به یې وجنې نو چې یو لیډر او لیډر دا وای هغه مسلمان پاتې کېږي او د خدای د غلاس به پرې کوی ټول پاکستانیان به بوړي پاتې شي هلکه ټول پاکستانیان غلې دي د غلاس پرې که چې لاسونه محفوظ روزانه مردار تاسو نه خلق سړی تختای
ما شم اندر نه تختای او یو لب سزا ور نکړه الله وړي زوړم کې چې به سوګي دا د شپږمې پاره آیات انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ویچ سو ڈاکی غردائی لاری شکائی ان قتلی کے او سولے کے او لوڑی زورن کے او یا تلاس پی رد و بدل پری کے معاشرہ کی تیتی سلور مجرمان مڑ کے قسم دے کے بے سب جروبو کی دا ہو کہ اول خو پانسی نہیں ہو کہ پانسی شی نو پا کوٹا کے پانسی کی نیم اشپا او ڈاکٹرانے پستنو معلوم کی چی مردے او خلق لے ورکی ناغی تا پتر نگی چی دا پانسی شوی دے کدا اسپتال نہ رہا تی پا چوک کی پانسی کا چی خلق کیوں نہیں ہمارے تے پڑے یو جوڑن دے لے بس سکون کی دا خدے دا قانون نزیاد دا ہم قانون نشتا دا چی سوک سکی دا موجودا دا دا ظلم قانون دے نظمو خو نظام وقت دے دا لیڈرانم ندی خوخت دا دا انگریزانو دا غدی تالی سٹھی دا دا غی پا کالجنو سکولنو کیسا بقوی لے بی دین سپی جنے من دا جماعت جوڑاو یو گورنر و سرکوزی اس مرده پیدا سا بس کار کرده جماعت تا بس وی دینا با یو ثقافتی مرکز بم جوڑ کرو یو کلب بم جوڑ کرو سر کلب تا دا کار سیز وی او ثقافتی مرکز تا دا کار سیز وی او جماعت تا بس وی دا غزمون لیدران ده نو دی دیم ناوستیش راچه تاسو چا پس روانی او زنده باد چلی والا وقت امریکا جمهوریت غواری زکر من جمهوریت غوارو علیکه خوده دی امریکا پا دو زک سعودی عربو تا والی دانوی زکر چی حالت اخپل مقصد دی پا شاین شاییت کی دلت اخپل مقصد دی چی اخپل سڑی را والی دا تالی سڑی چی دا آگی خبر منی نو دلتے پا جمہوریت کے خیر دنو پاکستان باندے زور دے جمہوریت اوالتے پا غی کے خیر دن آئے کی و مسلمان کا پخپل مسلمان وے قسم نے کدا چا پا روے لے رہے و دوی پخپل ضعیف دی چسوک دخدے نا نہیں یری گیا قد آر چانا یری گی اور چسوک دخدے نا یری گیا قد چا پا روانا لے که سڑی میں چیازی نا بندے دے نو بس ہر مانزل دے او دست گئی که مالو چی او سا کپڑے اغزے پوری تڑلی شو خا پا خا خیر دے که مانزل کی تی ساس کی لارل نو اغزے دی لرکی بیا او اغزے دی وینزی ہر مانزل چی کم دے بانی یاری دا مانزل پا دوران کی دے ماف دے دے دا شر پا نظر کی معذور دے دا سڑی مرضی وینہ تیزی دا سڑی بواسیری بات تیزی دا سڑی مرضی متیازی تیزی نو خیر دے چاہ دے وہ عالم نمہ رشتے دے چھے کیسٹ ہی دی وعلم کانا آن چھے کیسٹ ہی سیوی نو خیر دے اگے علالی دے خان ٹک تک سڑے دے زان ساتی نو خیر دے زان دے تیو سار کنی پا ساروی کی پلیت سیز نوی آرام حلال ساروی ٹھول ازا حلال دے بیوین زی بلکہ مانے تا دیر دو مذہبونو کی پاک ہوئی خدا منع دا وجہ ناگے تا خلق سپک گوری منی تیوینزا دی خیٹا کی پر دغنی سوٹی موٹی نی او دی وخو کی وینی نی کچھ وینی تیوینزا لی وخا پاک آرہ او که دا پڑپوس نا دی او دا لری پیروان نا دی اگر دا غر سوٹی لر کی پاک دی نو آگے نا دیم چی اگر شی وینزا پاک وخای نو پاک آرہ اپلی تی خوتی لارا دارا خب بار شیخانو خبری ویچر که بالی علی ملمن علالی چی دری رضی اتره هم ملمن با دری رضی تا تناستی نو دری رضی با ساک ورکی نو بے دری مرد پس چرک ورکی علیکہ دا زاننا ولی سختی که خود و رسول سختی نیوی لی سختی مو آیا با جوڑ مولاوی لی دیر مولاوی لی اخپل کار بکن چلا خود قانون کی
شیخ او شیخ کې څه فرق ده؟ شیخ او بزرگ ته وای، مولا ته وای، مشر ته وای، د ډېر عمر سړی ته. او شیخ لفظ هم معنی دی اورېدلی، البته شیخ شته، شیخ عربی کې سپیلنی ته وای، سپیلنی پېژن. صوفی او صوفی پسین، صوفی دا وړې جامې به اغوستې یا د زړه د صفایې فکر کې، او صوفی پسین باندې خو نشته عربی کې لفظ. دا گان اورېدل او ټی وی اورې لیدل څنګه دی؟ دا ښه کار نه وای اخو هر چاته معلوم. چاوی چې کراچی کې پیر دی خواجه شمس الدین عظیمی نوم دی، ما ځې نه پېژنم. دا چا لوی خبرې تپوس کړی دی، بیا راشي په خپله. چا تبلیغ والاوی چی حضور پاک دیار لسکالا پا ایمان محنت کرد، ایمان اسلام عملون اٹھول پاکی که داخل دی. و غرض دا چا وقت لا جهاد حکم نور آغلی، نو زبانی اصلاح کولا، او چی مدینی منوری تر آئی پد ویم کار خودی دا جهاد حکم رو لی. مخ که دا حکمو چی صرف بیان کوا جهاد، تو بار قسم خبر ہو رہی، وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا كَثِيرًا ازن کسی دا کافرانو دا ناسا دا مشرکانو با تا تا دیر تکلیفون رسی خود تا بسا ورکے، نا بے خود پا حکم رو دا پا سلورم پا رکے، بے والا سم پا رکے آیات او زیرن لذین و خاتون فی سبیل اللہ دینا. خود اجازتو کدی مظلومانو تا اجازت تے دا جہاد، نا جہاد حکم رو. سفر کی سنت کل کروانی او مرگری در باندی تنگی یا استام تلواری مکاوان، او چی او زی که یو رز للاسی دو رز للاسی، نو کولو که ثواب ده خو نو کولو که گناه نشتا، نو اجازت ستا که نیکه او کدیو کنو ثواب ده پا کسی گناه نشتا. چای امام بس نیتو تر دری رکات آخری رکات که یعنی دری رکات تلان یو تیب پا نو دی چی پاسی دا مخام پا شکل دی منزو کی دو رکات دی رمیو کی دک او بیر قیدو کی بیر رستوی یو رکاتو کی لدک دا مخام پاشا که پا قیدو اولا کی شریک شی خود برکات دی لارت نو دو رکات دا پاسی بیا آقا با دک کی تش بنک امام نرستو چی کم رکاتو نا دا نتلی او دک دا نتلی ابا دک کار یو سړی وی چې چا پالګر ته وی چې ځان قسمت معلوم کړه که نه چې زما ما قسمت معلوم کړی زه به په دې سړک دغه شان خوار زار ناست یم، دی غوټي خبره وکړه خوار زار به ناست. یو امام دی په جورابو باندې مسه کوي، نو که غټې جورابې وي مضبوطې نو په هغې مسه روانه، خو ښه دا ده چې خپې ووینځي. یو ملیشی بادر کی نوکری او ملازمی ندی با پورا منسکی چی کم جای که دا سوکی وی او دانائی تبلیغ پخپل دے خد دے و جہاد پخپل دے خد دے خود جہاد سا قواعد شتا آبا دا علماء نتفوس کرن. مور پلار سڑی تا وی چی فلان کی سر تعلق مساتا او دی غلط خبر اکی نا مور پلار خبر امانا چیر تا وی مساتا وی دی رخ دا مباح سیزنم چی مور پلار سڑی امان اکی انتا بے حکم منی، البته حرام در تا وی چی دا کارو کا شراب اس کا من دا غبا نمان شرکو کا دا دخلی حکم دوین جا حدا کالا انتو شرک بیم علی سلک بی علمن فلا تو دے ہما که مور پلار تا در شرک حکمو کی
دا خبر حکم کی چې د خدای او د رسول له قانون نه خلاف وي دې مو معنا خو جن ور سره خطر راو او صاحب ما فی الدنیا معروفه جن ور سره خطر راو نظر لگی د دوار جهان سردار وای العین حق نظر دې سترګو نه یو په نظر سکی یو جراسیم راو جی اچھا کم سڑی بانو آگا بازو کیوی بازو کی نیو تا مار چی دے مار تا مار سترگو کی دا جراسیم نو دا چی دا سڑی سترگو سر مخامخ شکل دا سڑی نظر ختمی کی یا دا امیدوار خز سترگو تا سترگی مخامخ لی بچی غرزائی نو دے بازو سیزنو کی زہری مادائی نو بازو سڑی سپیر شانتی نظر باز دا آگا پسترو کی دا زہری مادائی نو چی سڑی دا داسی اگوری نو کل پاگا سر کی دا پولیس والا محکمه والا غل سره پسترگو معلومی داس ورطو بوگی دا غرنگ دیرشی چاویز ما زرکی بزدگی دار زرک کمزوری وی تا میشن پاک و بادران و کسی زان تن آیا دا دا غی کارنامی خدای با دیز دور که دا بزدگی اکثر دا دی وجنی چی دا مرگ نیری یه پا اخیرت پورا عقیده نی د صحابه نومو سره رضی الله عنه او د نور سره رحمه الله تعالی وای او که رضی الله عنه مو نوم خیر ده لکه دعا ده دعا خو روانه چا سره ویخته چې قینچي کړي چا نوکونه نو داسې یو طرف پاک ځای کې یې غورځوی لکه د قیامت پر به دا ټول څیزونه پورته کېږي او دا به د انسان سره نښلي دا چې چا ګیرې خریلې خو زرزر راځي نو د دوی به د قیامت پره فتن نه کړي چې ګیره کوم ځای ته رسېدلي په ځمکه به یې راکاږي لکه د جارو په شان دا د پایو مسله ده را دي چې دې کې دوه درې صورته یې ښه نو چې زه پرې ځان پېکم هلی به جواب ورکم خو دومره یاد لرئ که یو ښځې یو زوی لتی ورکړي هلک له هغه هلک د دې ښځې زوی په شانتې دی نو د دې ښځې ټول اولاد پرې بند دی د مخکې او وروستو فرق پکې نه د مشر او کشر تعویز روان دی که نه تعویز چې صحیح کلمې وي پکې مشرکانه کلمې نه وي د پیریانو نه امداد غوښتل نه د شیطانانو نه امداد غوښتل نه پاکې کلمې ولیکل شي آیات ولیکل شي یا د حضور مبارک د خولې ښکلې دعاګانې ولیکي نو ټیک ده او شیطاني کلمې سحری یا د پیریانو نه امداد غوښتل نو چې کوم بار ناروا دی په لیکلو کې ناروا دی او چې کوم بار روا دی په لیکلو کې روا دی پته قرآن شریف سړی اورېدی شي زده یې کړي خو سجده د تلاوت پرې نه لازمېږي که هغه په ټیپ کې تلاوت سجده وکړه نو په تا نه راځي ښځه د سر ویښته قینچي کولی شي خو د اوبو د لاندې خو د انګرېزانو په مشابهت نه چې دی بازار کې ګرځي او سڼې داسې کړي نه که ضرورت یې یا زیات ویښته ساتل نه غواړي یا ورته تکلیف وي نو خیر دی د دې اوبو سره پرې کولی شي لاندې خو د بازار ګرځېدو دپاره نه او نه د انګرېزانو سره چې د انګرېزانو په شان زه شکل جوړ کړم هغه خدای بند کړي